السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو په ضد له کورم کې ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې ده. دوه چته کچه کور راپرېوتی دی. عزتمنو په دغه کور کې پلار او زوی ګیر شوي دي او مړه شوي دي. راځئ مینوال تاسو په خپله په دې ویډیو کې کتلی شئ. د دې ویډیو نه مخکې اول زه تاسو ته دا یادګینه وکړم تاسو کو چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ، مهرباني وکړئ او زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې سره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. عزتمنو په ضد له کورم کې ډېره افسوسناکه واقعه راغلې ده چې دوه چته کور کچه کور عزتمنو معمولي غوندې باران په راغلی چې نن هم عزتمنو په هغه خواته دې خواته علاقو کې باران شوی و. هغه د باران د وجې نه عزتمنو دغه دوه چته کور راپرېوتو، بالکمل د ځمکې سره ځمکه سره یو شانته شوه، خو په دغه کور کې عزتمنو دوه ځوانان یعنې پلار او زوی ګیر شوي چې یو ښایسته ځوان عزتمنو چې د واده ایله 2 میاشتې شوې وې. مینوال هغه هم پکې عزتمنو وفات شو او پلار هم پکې وفات شو. د هغې نه بعد عزتمنو 112 والا راغلي دي او د کلو خلک هم عزتمنو راټول شوي دي چې دغه کور کې نښتي دي او خاورې لرې کوي. مینوال دغه دوه لاشونه یې ترېنه راویستل او هسپتال ته یوړل شول. هغوی بیا کې دلته کې پوسټ مارټم وشو. د هغې نه بعد بیا عزتمنو دغه مړي چې دی نو خپلې کورنۍ ته حواله شول او خپلې کورنۍ والا عزتمنو ځمکې ته وسپارل. مینوالو زموږ د دې ویډیو مقصد همدا ده چې داسې کچه کورونه وي او کله باران وي، سیلابونه وي، کوشش کوئ دغه کورونه یعنې پرهیز وکئ، مه ور دننه کېږئ، چېرته خپلو خپلوانو کره لاړ شئ. درېیمه که الله مه که دغه شانتې واقعې به درته مخې ته ودرېږي، بیا به هېڅ هم نشئ کولی، د بچو نه به هم خلاص شي، یعنې دغه شانتې ماشومان بچي به دې پکې ګیر شي. زموږ د عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې ځای پورې د نوي معلومات دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ، خوا کې ورسره د ټالۍ نشان ووهئ چې هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.